حضرت رسول اکرم علیه وسلم په سنت په خوشی او سختی په کوم خوشی کوم نه خوشا دا الله په کتاب دا الله په قران باندې دا اهل سنت والجماعت په عقیده باندې دا خپل نوی امیر المؤمنین حضرت علامه هبت الله اخندزاده صاحب سره بیعت کوو زموږ د ټولو بیعت دی لا سنت.